خجی اوس بننه ورکوم خپل ګران ملګری زخمی شینواری صاحب ته کوم چې اور ډیر خوږ ژبه او ډیر تکړه شاعر دی چې هغه تاسو ته خپل کلام واوري او تاسو د هغه د کلام نه خوند واخلئ. زخمی شینواری صاحب مننه جل. طاهر صاحب ارشاد کیته د جی چې پښتو د مینې محبت د لوړ پیغام نامه ده. ها ها پښتو د مینې محبت د لوړ پیغام نامه ده. پښتو د امن سوکالۍ او استحکام نامه ده. واه واه ډیر ښه. او پښتو د پت خېګړې تورې او وپا مورکب. پښتو د پت خېګړې تورې او وپا مورکب پښتو زخمی په اصطلاح کې د اسلام نامه ده. ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه. دا جی او تازه غزل دے ننانے سارانے دے. د چا د غم پیټی میں سر سوے دے. د چا د غم پیټی میں سر سوے دے. مین میں زڑ سوے جگر سوے دے. او اسار سے پدے والا لاست پوم روانیم. پدے والا لاست پوم روانیم. ستا انتظار رالا نظر سوے دے. او پدے والا لاست پوم روانیم. پدے والا لاست پوم روانیم. ستا انتظار رالا نظر سوے دے. او شور د مرغو چې به جوړ ور پکې محتاج سے. شور د مرغو چې به جوړ ور پکې هاغه چینار چا سر کا پر سوے دے. او ډیر خره دی ډیر خره. او طاهر صاحب د انتقام د اور پسرو لمبو کې د انتقام د اور پسرو لمبو کې هم کابل هم په خبر سوے دے. او دا بل شعر دی جی چې یو چا ظالم دلته د امن پنوم. یو چا ظالم دلته د امن پنوم. مکتب حجرا جماعت گودر سوے دے. او قصار سے وہ الوتا سب دی سیالی او گٹم. الوتا سب دی سیالی او گٹم. د بے ننگئی تپ میں وزر سوے دے. او بے ننگئی تپ میں وزر سوے دے. او محتاج سے مقتد چے زخمی چے غکتے دا وحدت شوے دے. زخمی چغت دی د وحدت شوه دی. د خلکو هاغه بام او در سوه دی. زخمی چغت دی د وحدت شوه دی. زخمی چغت دی د وحدت شوه دی. د خلکو هاغه بام او در سوه دی. ډیر مننه.